درنو لیدونکو راځو مهم بحث تا چې په هلمند ولایت کې د افغان پوز چارواکي وسوي چې د افغان پوز ځانګړو ځواکونو د څلور ساعتونو څخه په کمه موده کې د دغه ولایت د خانشین ولسوالۍ بیرته د طالبانو نه نیولې ده. د 215 ميوند قلي اوردو قومندان جنرال معين فقيري امريکاغږ ته وویل چې کمانډو ځواکونو خانشین په ولسوالۍ کې وسلوال مخالفین سخت وځپل او له سیمې تېښتې ته یې اړ کړي دي. د هلمند د دوامدار جګړې په علتونو باندې په مشرانو جرګه کې د دفاعي، کورني او سیمه ییز ارګانونو د کمیسیون د مشر محمد هاشم الکوزي صاحب نظر اخلو چې د کابل شوډیو کې زموږ بلنه منلې ده. الکوزي صاحب تاسو سلام وړاندې کوم. یو لنډه پوښتنه دا کوم چې څوک په هلمند کې د دولت په ضد باندې دومره درنې جګړې او حملې کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. آشنا صاحب تاسو ته ستاسو تلویزیون ټولو کارکوونکو ته د افغانستان شریف او مجاهد ولس ته سلام وړاندې کوم. وعلیکم. واقعا هم چې په هلمند ولایت کې دا جګړه هلته د هلمند پر خلکو باندې تعمیل شوې ده او د هلمند ولسونه د هلمند نظامیان هر ورځ د دې جنګ قرباني کیږي او هر ورځ د غم کمبلې اوارې دي او هر ورځ د ادرو کې زموږ خلک مصروف دي. هر ورځ په ماجتانو کې زموږ د پاتیو وزره ده کیږي. د هلمند خلک په ډیر سخت حالات قرار لري. په وار وار موږ پر دغه مرکزی دولت باندې ژغ کړی دی چې تاسو د هلمند د کډرونو سره مشوره وکړئ. د هلمند ولس را وغواړئ. د هلمند د جادي شخصیتو، علماو، قومي سپینږرو، ولایتي شورا، ملي شورا ټول استاد سره مشوره وکړي. د دوی په خوشحالته یو څوک مقرره کړي چې هغه دوی هم همکاري ورسره وکړي، ولس هم همکاري ورسره وکړي، ټول خلک ملا ورسره وتړي. خو متاسفانه مرکزی دولت هلمند د خلکو غوښتنې نه دي منلي. هر څوک چې د دوی خوښ وو، د هر چار څوک خوښ وو، هغه هلته راستې هغه بس خپل غلاوي کوي او خپل پروژه په کار اچولې ده او د هلمند د خلکو تامین امنیت ته دوی وظیفه پر ځان باندې فرض نه ده بللی. هلته طالبان ډیر قوي دي. د طالبانو د خوا څخه دغه بریدونه کیږي. خانشین ولسوالۍ، ګرمسیل ولسوالۍ، د اوسپنه دالي کې موږ ډیر څلوېښت نفره شهیدان لرو. د ندالي ولسوالۍ د سکوت سره مخامخ ده او په ډېر سخت حالات کې هلمند اوس قرار لري. هلمند د سکوت سره مخامخ دی. په دغسې حالات کې د هلمند خلک قرار لري چې په ډېر سخت حالات کې اوس د هلمند ولسونه او د هلمند نظامیان قرار لري. تاسو سره په دې باندې بحث کوو چې د هلمند امنیت ولې مهم دی افغانستان ته. پوښتنه دا ده چې یو خو ملکي ادارو کې د خلکو ګمارل دي، دویم په خپله نظامي جګړه کې او په نظامي قطعاتو کې خبره ده. پوښتنه اساسي دا ده چې ولې دولتي ځواکونه نشي کولی چې هغه نیول شوي سیمې وساتي؟ تاسو ته څه معلومات شته چې ولې نشي ساتلی؟ دا ډیر مهم او پر ځای سوال دی. هلته ولس همکاري د دوی سره نه لري. هلته په ولس کې دوی د ولس په خوښه اداره په هغه ولسوالۍ کې، په هغه سیمه کې، په هغه متکه کې د ولس په خوښه اداره نه ده ورته ګمارلې. هغه ولسوالۍ کې دغسې ادارې دي چې هغه په فساد اخته دي، هغه په مواد مخدر اخته دي. هغه هر قومندان د ولسوالۍ درې او څلور دوسیې لري د بېلابېلو جرمونو. خو بیا هم په هغه ولسوالۍ کې د قومندان د امنیت دی. د بېلګې په توګه د ګرمسیل په ولسوالۍ کې امن و خوشحالي وه، یو ټک نه و، یو لویش مځکه د طالبانو په لاس کې نه وه. دې د 1515 زون قومندان اسمت الله دولتزي هغه ولسوالۍ خرڅ کړه. پر ځای باندې هغه عادل قومندان چې ولس ورسره همکار و، هغه ایسته کوي. پر ځای باندې یو داسې شخص وټاکئ چې هغه څلور دوسیې لري د بېلابېلو جرمونو. دې وزارت داخلې د خوا سره دوالۍ ته معرفي دی. هغه په پیسو ولسوالۍ خرڅ کړل. دا هغه اغیز وکړي چې د بنادر سیمه هم طالبان ونیول، شهیدان وسمالته پراته دي، د خانشین ولسوالۍ ونیوله. او داسې په ندالي کې اوس ډېر سخت حالات دي. موږ شهیدان لرو، ولس همکاره نه دی وروره. ولس چې همکاره نه وي، هېڅ ځای امنیت نشي راتلی، هېڅ ځای سوله نشي راتلی. چې ډېر زره نه شپېته زره ځواکونه هلمند ته ولاړ شي چې د ولس همکاري نه وي، هلته امنیت نشي راتلی. جواب مې واخیستو الکوزي صاحب. زه غواړم لږ مشخص او لنډ جواب راته راکړئ. یو دا چې اکثره ادعا کېږي چې په هلمند کې مافیایي کړۍ کار کوي. ما ته تاسو معلومات څه شه دي چې اول په هلمند کې دا د داعش وسلوال جنګیږي که دا د طالبانو د اسلامي تحریک خلک دي چې دا سیمې نیسي؟ دویمه خبره دا ده چې دا څه ډول مافیایي کړۍ دي چې په هلمند کې ته ټول د دنه شکایت لري چې وایي دوی قاچاق کوي او دوی غله دي او فلان دي، تر تاسو پورې چې د ولسوالانو نمونه ذکر کوئ؟ دا ګور هلته ټولې منطقې او ټول قواک هلته د اسلامي امارات دی، د طالبانو دی، هلته داعش نسته، حزب اسلامي نسته. هلته ټولې سیمې د اسلامي امارات په نامه چې کومه ډله ده، هغه د ایبوت الله اخونزاده کومه ډله چې ده، هغه کومې سیمې نیسي او د دوی په درولکه لاندې راځي.
او دغه مافیا والا چې دی او په اداري فساد کې شکیل دی او جنگ پروژه په هلمند کې بده هلمند پر خلکو باندې ترپلې ده دا په مرکز کې مناستي په هلمند کې مناستي ځینې په سیاسي پوسټونو کې مناستي دا ټول یو د بل زل شریکان دي او ټول غلاوي او ټول نارواوي او ټول بد اخلاقي او ټول کمیشن کاری زل شریکان دي الته د هلمند والی راغلي دي د هلمند پر خلکو پر مخ باندې دروازه خلاصه ده یوازې هغه بیچاره نس کولای چې په هلمند کې امنیت راولي او په هلمند کې د جنگ کابو کې یا کمانډان په کېرم بد سړی نه دي ښه سړی دي خو د بیچاره وسنه رسیږي نور اداري چې دي الته ک نازنامه ده ک سره دي ک پولیس ته هغه ټول په نور کارو باندې اخته دي هغه ولسوالۍ خرڅيږي او زی خرڅيږي او په اشاو نباتاو کې د اسکرو په غلاوي کې دوی لاس لري هر هغه اداره چې هلمند راغلي ده د هر څوک چې دی هغه خپل دروازه پرې خپل غلانه ده پرې شي خپل ناروا او خپل بد اخلاقي او خپل غفلت ته وظیفه نه ده پرې شي سناتور محمد هاشم الکوزي صاحب تاسو د دې څرګندونو نه مننه کوم چې موږ بلنه منلې و او آشنا تلویزیون په دې اړه نور معلومات هم ټولې کورم ده